ګرانو کتونکو السلام علیکم. زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبري لنډیز کې ستاسو کوربه اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز ته. ولسمشر اشرف غني د امریکا دفاع وزیر لوید اسټن سره ټلیفوني خبرې کړې دي. ارګ وایي چې دواړو لورو پر دواړو اخیزو اړیکو بین الافغاني مذاکرات او د سولې اړوند پر وروستیو انکشافاتو خبرې کړې دي. د راستنو شویو کډوالو پر ستونزو حکومتي ناخبري د کلیت ګروپ له خوا ترلاسه شوي معلومات ښیي چې په 2020 کال کې له ایران او پاکستان څخه ټال 815,000 او 993 تنه کډوال بیرته افغانستان ته راګرځېدلي. خو د اوسني وضعیت په اړه نه افغان حکومت او نه هم د کډوالو چارو اړوند نړیوالې ادارې معلومات لري. امریکایي چارواکي وایي چې د مخکني ولسمشر ډونالډ ټرمپ د استعزا د ځانګړي محکمې پر مهال په زرګونه پولیس او امنیتي سرتیرو په ښار کې فعالیت کوي. د ټرمپ د استعزا محکمه همدا اونۍ پیلېږي او د پاکستان وزیر اعظم عمران خان وایي د امن دپاره 2 ګامونه وړاندې کېدو ته چمتو دي، خو باید دا زموږ کمزوري ونه ګڼل شي.